انوار صدیق په نوم کتاب دی براون کلر کې ټایټل دی هغه یو حدیث را نقل کړي چې یو ځل نبی علیہ السلام ناستو د ابو بکر او د عمر صاحب سره او نبی علیہ السلام چهره پیغمبر دا نظر دا ابو بکر په چهره پرې وته نبی علیہ السلام ورته ابو بکر تا نه رسته بس خلق پیدا شي اگر خلق بستا گستاخی کوي تا پس به بد رد وای دا غی په مقابله کې با الله یو بل قوم پیدا کی اگر بستا صفت بیان اگر بستا دفاع کوي اگر بستا د دشمن سره جنگ کوي اے ابو بکر تا اگر خلقو دا پارا خپل طرف نه سور کول واره ستو فکه ورکه ابو بکر صدیق ورته وای یا رسول الله نور خسن شم ور کوله تخ پل جون تمام نه گئے چې په سالور سو تقسیم کم یو حساب از اگر خلق تا ور کما دا ابو بکر سے سالور مې سن کیا نه کو سکے عمر سے ابو بکر مال یو شپو یو رس نه کیا نه ستارا کا زما د جون ټول نه کیا نه تو اخلا ستا دا اگر یو شپو یو رس نه کیا نه بم ما د جهنم نه بچ کی ابو بکر سے د خپل جون سالور مې سور کای سوم ور کای سوک چې دا ابو بکر دفاع کوي هغه خپل طرف نه سور کوي سلورم ایسا نه کوي ور کوي د نبی نظر دا عمر په چهره لګی دا نبی ورته وای عمر ته سور کول غواړي عمر سے وای یا رسول الله ابو بکر سلورم ایسا ور کوي سم سلورم ایسا ور کوما دا خبر کې دے د کې جبريل امین راغی جبريل ورته وای الله راو لے گلا ماته اوه چې دا خبر کمه چې تاسو منځ کې اوښوي دا اولیکای دا د پیاو پرچا اولیکلې شي هغه د ځان سره راوړه دا حدیث او دا خبره اولیکلې شي جبريل وای ځان سره وړم دا د الله د عرش نه لاندې خزانو کې دفن کوما د قیامت ورځ براشي د قیامت په ورځ با الله دا پرچ کولاو کې دا ابو بکر عمر چې خپل طرف نه چاته نه کوي ور کړی دي الله په واس کوي حق نواز چرته دي اعظم طارق چرته دي علی شیر حیدری چرتا دے دا صحابو پناموز سان قربانولو والا چرتا دے دا زوپا گا صف کے زان شامل ہوئی دا صحابو کرامو دا جون سلورم ایسان ہے کیا نے غوالی بیا با دا صحابو دفاع کوئی انشاءاللہ سوک سوک تیار دی لاس پورتا کئی رازے نن پا دی اچھتو لاسونو باندے اللہ سرم احدو کئی دا دے علماء کرامو تم پیغام ور کئی چی پا ہر میدان کے با من دا تاسو سر والا یو دا پیغمبر دا ختم نبوت دا پارا دا ناموس صاحب دا پارا کدا زان قربانولو مسال راگا زان پا قربانو کدا اولاد قربانولو مسال راگا اولاد پا قربانو کدا خز کنڈولو مسال راگا خز کنڈی گی کنڈا دیشی اولاد یتیمان کی گی یتیمان دیشی دنیا پاتی کی گی پاتی دیشی مالو دولتو عزت پاتی کی گی پاتی دیشی شہرت پاتی کی گے پاتی دیشی تا دنیا حالات پاتی کی گے پاتی دیشی پٹیو کاروبار پاتی کی گے پاتی دیشی من بدا ختم نبوتم دفاع کو من بدا صاحبو دنا موسم دفاع کو کہو بے انشاءاللہ کپا دے میدان کی علماء آواز در کو چھے میدان تا روزے سوک سوک بروزو روزو بے انشاءاللہ کدا زان قربانولو ضرورتو خو زان با قربانو کدا دشمن نا دا سر کلمولو ضرورتو اغنا با سر کلمو کا روڑو چوک بندولو روڑو چوک با بندو کدا خوالی تویولو ضرورتو خوالا با تویو دا وین تویولو ضرورتو وین با تویو دا احتجاج ضرورتو احتجاج با کو کدا جہاد مو کو جہاد با کو کہو بے انشاءاللہ دا ختم نبوتو ناموس صاحب دا پارا دا دے علماء ملگرتیا تا تیار ہوئے انشاءاللہ تیار ہوئے انشاءاللہ فی الحال پا دی گزارشات و اکتفا زندگی وا بیا بکل تفصیلی گفتگو کو نہ موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے ایک ہی جان ہے صحابہ پر قربان ہے انشاءاللہ